बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। परूनी सबक के मुंगा ददे हदीस मुबारका दराव्यानो तारुफ और वजाहत कड़ो। और दागीन पस ब्या द हदीस हर जुमले वजाहत मुंगा कड़ो। द हिरकल बादशाह पबारकी और द अबू सुफियान द डले पबारकी और द हिरकल बादशाह अबू सुफियान खपल मजलस तरा गुख्तल और ब्यागन पुख्तने कौल और ब्या द हिरकल बादशाह द अबू सुफियान प खबरों बाने तबसरा कौल और दागीन अपस द हिरकल बादशाह खपल ख्वाहिश द मुलाकात ज़ाहिर अवल और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सर द खपल मोहब्बत इज़हार कौल। पदे जुमले सर चे वलौ कुन्तु इंदहु लगसलतु अन कदमई पतेरे हिस्से बाने मुंग तफसील और वजाहत कड़ो। और कल चे हिरकल बादशाह द अबू सुफियान न पुख्तनी ओकड़ी और बेखपल इजहार शौक द मुलाकात और इजहार द मोहब्बत द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरोक नो ब्यारावी वही चे तुम दआ बि किताब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लज़ी बअस बिही मअ दिह्या ब्यारावुख्त हिरकल खद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लज़ी अगा खत बअस बिही चिले गल कड़ियो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पदे सरा सरद देहिया कलबी इला अजीम बुसरा प तरफ द अजीम बुसरा प तरफ द अमीर बुसरा यो खार द इराक दे ची बसरा पनुम यादीगी और न नूरान विजाड़ दे दा खार द अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु लोई सहाबा ताबीन पदी खार की तिरशवी दी दा इलम यो मरकज़ो और नन अगा खार उरान विजाड़ दे। यो खार द बसरियो बाब फतह सरा और यो खार द बुसरा दे। दा प शाम के यो खार दे प मुल्क के शाम के और मुल्क के शाम ता सरजमीन अंबिया वेलिश
په دې شام کې یو ښار و چې نوم یې حوران و. دلته یوه علاقه وه او دا د بسرا په نوم باندې مشهوره وه. خو په تیرو زمانو کې دا بسرا چې دی دا یو لوی ښار و. او د عمر رضی الله عنه په زمانه کې د شام په ښارونو کې صحابو اولینی ښار دغه فتح کړی دی او رب العالمین د خالد بن ولید په لاس باندې مسلمانانو ته فتح ورکړې وه. نو ثم دعا بکتاب رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا راوغوښتی هرقل خط د نبي علیه الصلاة والسلام الذي بعث به مع دحیه الذي اغه خط چې لېږل کړي و نبي علیه الصلاة والسلام په دې سره د دحیه قلبي الى عظیم بصرا په طرف د عظیم بصرا په طرف د امیر د بصرا. الى هرقل بادشاہ هرقل ته. صحیح شو. خار د بصرا د دې تعارف خو ما تاسو ته وکړو. اوس محدثین دلته یوه نکته لیکي او پرون د سبق په آخر کې ما تاسو ته معمولی شان په هغې باندې خبره کړې وه. دا خط نبی علیه الصلاة والسلام دحیه کلبي ته ورکړی و او دی په صحابو کې ډیر حسین او جمیل انسانو. تر دې محدثینو لیکلي دي چې په یو وخت کې به دحیه بن خلیفه کلبي مخ پټ ګرځو په مخ باندې به نقاب اچو. بهر حال نورم زنده سے اقوال لیکلی دي خو خلاصه دا چې دا په صحابو کې ډېر حسین او جمیل انسانو. دحیه دال په کسرې سره او دحیه دال په فتحې سره دواړه ویلی شي. پرون شجر نسب د ما تاسو ته بیان کړی و خو مختصر د نوم یاد کړئ دحیه بن خلیفه بن فروه. او جبریل علیه السلام به چې کله راتلو نو محدثینو لیکلی دي چې عموماً به په انسانی شکل کې د دغه صحابي په شکل کې راتلو. او محدثینو دا خبرم لیکلی ده چې ځکه یې دا خط دحیه کلبي ته ورکړی و چې الله به جبریل را لېږه عموماً د دحیه کلبي په شکل کې. جبریل به اکثر د دحیه کلبي شکل اختیارو. او ځینو محدثینو دا نکته لیکلې ده چې فرشتې د نور نه پیدا دي او حسین او جمیل دي او حسن و جمال خوخ دی. او په دلیل کې دا حدیث نقل کړی دی
تاسو مشکات کې ویلې د حدیث جبريل چې اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر. مونږ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره په مجلس کې ناستو چې یو سړی راغلو تک کې سپینې کپڑے اچولې وي تک تور ویخته وو لا یرا علیه اثر السفر د سفر څه اثر بنو. مخکې زمانہ کې وہ خلکو سفر کوو کنه پاسونو باندې پوخانو باندې نو خامخا ګرد مرد به پریوتو چاغي سره په ګیره کې ګردو په سر وختو کې بم ګردو په کپړو باندې بم ګردو. نو په حدیث کې راځي چې لا یرا علیه اثر السفر. او یا دا مقصد چې د سفر دی وجه نه د سړی مخ چې دی کې لږ تورواله راشي ستړی شي کنه سړی چې کله ستړی شي نو مخ کې تغییر راشي پرنګ کې او چې ستړی نه پرسکون نو مخ حشاش بشاشي تر او تازه نو محدثینو لیکلي چې زکه دا خط د هیکل بي ته ورکړیو چې الله با یعنی جبريل به چې کله راتلو نو عموما به د هیکل بي په شکل کې راتلو. نو د الله له طرف چې کم قاصد او رسول قرآن حکیم څنګه وای انه لقول رسول کریم. رسول کریم فرشتہ عزتمند مراد دی دلته. نو د الله له طرف چې کم رسول او قاصد نبی علیہ الصلوۃ والسلام داغه جبرئیل او جبرئیل به د دحیه قلبی په شکل کې راته. نو د پیغمبر طرف نه چې سو قاصدو هغه دحیه قلبی وو نو جبريل به د مشابهت اختیارو. نو ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام د وخت لوی بادشاہ ته بادشاہ روم ته دحیه قلبی ورولېګلو او خط ورکړو. ٹھیک شو. فدفعوا عظیم بصرا نو خط ورکړو امیر د بصرا الہ هرقل بادشاہ تا فقرأه نو هرقل دغه خط اولست. سوال دا پیدا کیږي چې څنګه هرقل خط اولست لکه هرقل خو په عربي نه پوهېدو نو معنا دا شو په ژبه د ترجمان ولې چې هرقل په عربي نه پوهېدو هرقل خط اولست په ژبه د ترجمان او یا دا نسبت مجازي دی. امر د هرقل د خط لستلو یو کستا دا په خپل لستل د هرقلو. دا आवाज بند کې شور راځي. فیدا فیه ناگاهانه پدې خط کې یو عظیم پیغام لیکلو. فیدا فیه ناگاهانه پدې خط کې یو عظیم پیغام لیکلو. بسم الله الرحمن الرحیم من محمد عبد الله ورسوله الى هرقل عظیم الروم. د خط ابتدائی د بسم الله نو شروع کړه. پدې کې مختلف اقوال دي د علماو چې دا بسم الله ولی لګلې وا ولی کله په شروع کې. ځینې وایي چې دا دی لپاره چې دا خط چرته د بادشاه ضایع نه کی او وینه غورځي نوم د الله دې بکې ولی الله خو یې مانه کنه.
خو امت ته د نبی علیه الصلاۃ والسلام وصیت او فرمان دی چې یو کار چې مفهوم دا دی چې بسم الله سره شروع شي نو باغی کې برکتی نو چې امت ته وصیت او فرمان شونو نبی علیه الصلاۃ والسلام خو باغی باندې بدرجه اولا عمل کوي. دا خیسته جواب دی. بسم الله الرحمن الرحیم من محمد عبد الله ورسوله الى هرقل عظیم الروم. لطرف د محمد چې بنده د الله دی او دا رسول له په طرف د هرقل چې عظیم د روم دی بادشاہ د روم دی. اوس دلته دو سوال پیدا کیږي. اولینی سوال دا دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د عظیم الروم ولی اول پدې کې مختلف ګڼ شمېر اقوال دي د علماء کرامو په منځ کې لوی بحث دی. خو راجح قول دا دی چې دا لفظ عظیم ورته ځکه استعمال کړه لپاره د تالیف قلب ولی چې په دعوت کې نرمي اختیارول لازم وي. او دې کې غوښه کنو په نسبت مجازي سره خدای عظیم وو. د ایشیای کوچک نونی سره تر یونان پورې او یونان نونی سره تر شام پورې روم فرانس تمام یورپ د په قبضه کې وو. تمامي وړي وړي بادشاهانو باندې د لوی بادشاہ وو. او دویم سوال دا دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خط په شروع کې خپل نوم ولې ولیږه. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په نوم په خط شروع کې ذکر راوړو چې تقدیم د اسم مرسل دا دلالت کوي په تعریف او عظمت او اهمیت د خط باندې. تقدیم نوم د مرسل د خط لګون کې دا دلالت کوي په تعریف او عظمت او اهمیت د خط باندې. ګوره تا ته چا خط راولېږه او باغی کې سر کې دا نه دی لیکلي چې دا خط د چا د طرفه دی. خو که سر کې دا هغه سړي تعارفي چې دا خط د زید له طرفه دی دا د عمر له طرفه دی دا د بکر له طرفه دی. ٹھیک شو. زید د چا زوی دی او د زید عظمت څه دی دا باغی کې نقل شوی چې زید عالم دی زید څه شی دی. نو چې کله خط لستون کې په خط بشورو کې تقدیم د اسم مرسل وګوري نو هغه سره د خط عظمت او اهمیت پیدا شي. نو تقدیم د اسم مرسل دا دلالت کوي په تعریف د عظمت په تعریف او عظمت او اهمیت د خط باندې. علماء لیکي کله چې دا خط لوستلو نو د هرقل یو ورارو هم په دې مجلس کې ناستو. هغه هرقل ته وویل چې لرې که دا خط او خط د هرقل نه راکاږه. ولی د دې وراره مقصد دا و چې دا خو ډېر بېادبه سړی دی چې ستا د نوم نه مخکې خپل نوم لیکلی دی
پکار دا دی چې اول د هرقل بادشاه نوم لیکلی شوی ځکه چې دا خو عظیم د روم دی دا خو د بادشاهانو بادشاه دی دنه لاندې خو ماتحت واړه واړه بادشاهان نورم دي او بیا یو اومی سړی یو عربي سړی هغه د بادشاه د نوم نه مخکې خپل نوم لیکي نو هرقل نه چې کله خط راکاږه هرقل ورته وویل چې ستا خبره کمزورې ده آیا زه په خط ځان پوهېدلو نه مخکې دا وغورځومه دا وشلومه که چیرې هغه د الله رسول وي نو هغه ته حق دی چې خپل نوم مخکې راوړي ټیک شو او ځینو لیکلي چې هرقل وویل چې کله وراره دا فعل وکړه او د هرقل بادشاه نه دا خط راکاږه او مقصد دا و چې دا خو ډېر بې ادبه سړی دی معاذ الله استغفر الله نقل کفر نباشد دا خو مونږ د هغه خبره نقل کوو ځینو لیکلي چې هرقل وویل چې کومې ډلې نه ما پوښتنه کړې نو د هغوی خبرې نه دا معلومیږي چې دا خط لیکونکی حقیقتاً پیغمبر دی نو هو الیق بتقدیم اسمی علی اسمه نو هغه ډیر لایق دی چې خپل نوم مخکې ولیکي او زما نوم وروسته ولیکي ٹھیک شو سلام علی من اتبع الهدى سلام دی په هغه چا چې تابعداري کړې ده د هدایت سلام دی په هغه چا چې تابعداري کړې ده د هدایت سلام دی په هغه چا چې پیروي کړې ده د هدایت اوس دلته محدثین لیکي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا جمله ولی کله دا سی ولی نه لیکل چې اے هرقلا پتا دې سلامي نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود دې سره دا جمله قید کړه چې سلام دی به هغه چا چې تابعداري کړې ده د هدایت نو هرقل بادشاه ته برای راست سلام ولې نه لیکه چې سلام دی په هرقل بادشاه باندې ځینې علما لیکي چې کافر ته سلام برای راست جایز نه دی نو ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام سلام علی من اتبع الهدى دا الفاظ راوړل یو قول دا دی او دین اشاره ده چې تاسو هم کافر ته داسې مو وایي چې السلام علیک یا السلام علیکم بلکې داسې وایي چې سلامون او یو قول دا دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا جمله ځکه ولیکله چې نسوارو ځان ته حق ویل چې مونږ خو اهل کتاب یو نو هرقل هم د اهل کتابونو نو مقصود د دې جملې نه متوجه کول د هرقل بادشاه چې اصل دین د عیسی توحید
او عیسی ابن مریم ابن الله نو څنګه چې عیسی بنده د الله او داغه رسول له رسول وو دغه سي محمد بنده د الله او داغه رسول له مخکې په خط کې راوړل کنه چې محمد بن عبد الله ورسوله نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې الله ما ته جوامع الکلم را کړی دی خبره وړي خو مفاهیم دا ډېر زیاتی خط بشرو کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام اولکل من محمد بن عبد الله ورسوله عقیده تسلیث چې د عیسایانو وا چې عیسی ابن الله دی عیسی زوی د الله دی او عیسی په الوهیت کې شریک د الله سره دی حصدار دی د الله سره نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د رسول منصب ظاهر کې چې رسول ابن الله نشي کېدلی ٹھیک شو رسول خو رسول وی دل طرف د الله نو ابن الله څنګه کېدی شي او داغینه پس نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا جمله ولیکله چې سلام علی من اتبع الهدى چې اصل دین د عیسی توحید عقیده تسلیث نوا شرک نو ٹھیک شو عیسی علیہ الصلوۃ والسلام د الله له طرفه انجیل تحریف شده نو راوړي عیسی نو ویلی چې زوی د الله ما او عیسی ابن مریم ابن الله نو څنګه چې عیسی بنده د الله او داغه رسول وو دغه سي محمد بنده د الله او داغه رسول دی نو دای و دعا وا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام طرف نه هرقل تا کچیر د حق تابعداري دی وکړه او په ما دی ایمان راوړو او زدی د الله رسول اومنلم نو بیا دی پتا سلام وی پوه شوي دا یو دعا و سلام علی من اتبع الهدى د دینه مخکې تمهید کې خودو او پاغي کې اشاره و هرقل بادشاہ تا چې ګوره په انجیل کې چې کم تحریف نه سوارو کړی دی رسول د الله ابن الله نشي کېدلی څنګه چې محمد بنده د الله او دغه رسول دی دغه سي عیسی ابن مریم دی ابن الله نه دی رسول د الله دی او عبد الله دی عبد الله دی او داغینه پس متصل نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا جمله ولیکلا سلام علی من اتبع الهدى سلام دی باغ چا باندې چې تابعداري وکړه د هدایت نو دا یو دعا وا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام طرفنا هرقل بادشاہ تا چې اے هرقلا کچيري تا تابعداري د حق وکړه او پما دی ایمان راوړو او زدی د الله رسول اومن لمام نو بیا دی پتا باندې سلام وی سلام دی په هغه چا باندې وی چې تابعداري کړې ده د هدایت سلام علی من اتبع الهدى اشاره د هرقل بادشاہ تا هرقل بادشاہ تا اشاره ده چې اتباع د حق دی کو کړه نو دا یو دعا ده د پیغمبر له طرف تا کپما دی ایمان راوړو زدی رسول اومن لمام نو بیا دی پتا باندې سلام وی ٹھیک شو ځینې علماء یو بل قول لیکلی دی وای چې دا سلام د سلامتیا نه دی د دنیا د قتل او جزیه نه ځکه که د محمد په دین کې داخل شوي خو جزیه به نه ورکې مسلمان بشي ٹھیک شو قتل به حرام شي مال و دولت به محفوظ شي بادشاہی به محفوظ شي
نو دا سلام سلامتیا د قتل د دنیا د قتل او د جزیه نه، او یا وې دا سلامتیا د آخرت له عذابونو نه. که اتباع حق دی وکړو نو بیا به سلامتیا مومي. د آخرت له عذابونو نه. ولې چې پیغمبر ورته دعا وکړه چې په هغه صورت کې دی پتا باندې سلامي کتا اتباع د حق وکړه، نو سلام خو د سلامتیا نشو. نو د دنیا د قتل او د جزیه نه هم خلاص شوي، او سلامتیا به مومي د آخرت د عذابونو نه. اما بعد فإني أدعوك بدعاية الإسلام. او په دې لفظ اما بعد کې مختلف ګڼ شمېر اقوال دي چې دا اول چا لیکلی او چا نه دی لیکلی. څوک وایي دا اول داود علیه السلام لیکلی دی، څوک وایي دا اول عیسی علیه السلام لیکلی او څوک وایي فلانکي لیکلی دی، او څوک وایي چا لیکلی او څوک چا لیکلی دی. بهرحال فإني أدعوك بدعاية الإسلام فإني أدعوك بدعاية الإسلام. زه دعوت در کوم تا ته بدعاية الإسلام، په دعوت د اسلام. فإني أدعوك بدعاية الإسلام. زه دعوت در کوم تا ته بدعاية الإسلام، په دعوت د اسلام. اسلم تسلم، اسلام قبول کا سلامتیا به بیا مومې. اسلم اسلام قبول کا، تسلم سلامتیا به بیا مومې. پدې کې د علماء کرامو دو توجیهات کړي دي چې سلامتیا به بیا مومې، یعنی بچ بشي ته د جزیه نه، د ټیکس نه، چې اسلامي ریاست ته بیا ورکې، او تشخص او حاکمیت به د اسلامي ریاست منې. مرکزی فیصلې به د اسلامي ریاست نه کېږي. په خپلو فیصلو کې به ته واک او اختیار آزادانه نه لرې. ټیک شو؟ د اسلامی ریاست د چارټر او د اصول مطابق به زندگی تیرې، او هغوی ته به سر خم تسلیمي په اصولو کې، په ریاستي اصولو کې، او د هغې لپاره به هغوی ته ټیکس او جزیه ورکوي. او یا ځینې علما وایي چې دا اسلم تسلم په معنا د دې چې بچ بګړې شي ته د جهنم د اور نه. خلاصه دا چې اسلام قبول کا، په دنیا او آخرت کې به سلامتیا بیا مومي. مخکې عبارت څنګه دی؟ فإني أدعوك بدعاية الإسلام أسلم تسلم يؤتيك الله أجرك مرتين. دربکی اللہ جل جلالہ تا تا اجر د ایمان دو چندا. یوتیک اللہ دربکی اللہ جل جلالہ اجرک اجر تا تا مرتین دو چندا. دربکی اللہ جل جلالہ تا تا اجر د ایمان دو چندا. دو اجرون ولی یو اجر دا دی چې بادشاہ ایمان راوړو او دا د ایمان ذاتی شو، او یو اجر د دې بادشاہ د ایمان سببی دی. مطلب دی خو بادشاہ دی چې د ایمان راوړي، نو د ایمان په سبب بنور رعایا هم ایمان راوړي. مطلب دا چې د ایمان به سبب جوړ شي لپاره د ایمان د راوړو د رعایا،
د عوامو دی چې په چا باندې حاکم دی د ده نه ماتحت خلق د ده نه لاندې خلق علما څه فرمایي محدثین فرمایي د دې دوو اجرونو مقصد دا دی چې یو اجر خو د بادشاه په خپل ایمان راوړي یو ایمان ذاتی شو ده او دویم اجر ایمان سببي دی مطلب دا چې دا بادشاه خو په خپل بادشاه دی کله چې د ایمان راوړي نو د ایمان په سبب د چې کوم ایمان دی دا به سبب جوړ شي لپاره د ایمان د راوړلو د رعایا د عوامو تاسو په کتاب العلم کې یو حدیث راځي نو یو جواب خدا شو دویم جواب دا دی تاسو په کتاب العلم کې یو حدیث راځي انشاءالله ضرب راځي تاسو ته دا ابو موسی اشعری نه دی او ابو موسی اشعری نه ابو برده صحابي بیانې چې دا د ابو موسی اشعری زوی دی او دا ابو برده نه بیا دا حدیث چې دی عامر شعبی امام شعبی روایت کئی نبی علیہ السلام فرمائی ثلاثۃ لهم اجران دری کسان داسی دی چی اغوی لپاره ډبل اجر دے دو چند اجر دے رجل من اهل الكتاب آمن بنبیه و آمن بمحمد یو کس تا اهل کتابنا چې د ایمان راوړي بخپل نبی باندې او بیا ایمان راوړي په محمد باندې یو هغه کس د اهل کتابنا چې د ایمان راوړي وي بخپل نبی باندې او بیا ایمان راوړي په محمد باندې دغه کس ته به دوه اجرونه وي لوی حدیث تے مخی ولا عبد المملوک اذا ادى حق الله وحق مواليه او یو اغا غلام چې د الله او د خپل آقا حق ادا کوي او یو هغه سړی چې هغه سره وینځي او هغه د هغه وینځي سره صحبت کوي او هغه د ادب ښیي فاحسن تادیبها ښه ادب په احسن طریقې سره هغې ته ادب ښیي تعلیم و تربیت ورکوي وعلمها فاحسن تعلیمها دا غي تربیت کوي هغه د تعلیم ور کوي هغه ته خودل کوي بخه طریقې سره تعلیم ور کول ثم تقها او بیا هغه آزاد کی هغه وینځه فتزوجها بیا د هغه سره واده کی فله اجران دغه کس لپاره به دوه اجرونه درې کسان نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې حدیث کې بیان کړی چې دوی لپاره به ډبل اجری نو زموږ موضوع څه شی دا رجل من اهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد یو هغه کس د اهل کتابونه چې په خپل نبی باندې هم ایمان راوړي او په محمد باندې هم ایمان راوړي نو در لپاره به دوه اجرونه نو یؤتیک الله اجرک مرتين هرقل بادشاہ د نسوارو نو د عیسی علیہ السلام باندې ایمان راوړیو نو اے هرقل بادشاہ تا پیسا باندې ایمان راوړی دی یو اجر د هغې دی
په محمد باندې ایمان راوړه یو اجر بد دي شي نو یؤتیک الله اجرک مرتين دربگی الله جل جلاله تا ته اجر د ایمان دو چندا فإن تولیت پس کچیر بیا تا مخ واړولو تا اعراض وکړو د اسلام نه د حق د تابعدارۍ نه اتباع حق نه په محمد باندې د ایمان راوړو نه صلی الله علیه وسلم فإن علیک نو بتا باندې بوي اثم الیریسین گناہ د زمیندارانو د دقانانو کاشکارانو د عوامو د رعایا دا یریسیین چې دي دا مختلفو نسخو کې او په مختلفو روایاتو کې نقل شوی دی په مختلف الفاظو سره او په دې کې 5 مشهور اقوال دي اول قول دا دی چې دا یریسیین دی دویم دا دی چې دا یریسین دی او دریم دا دی چې دا اریسیین دی او سلورم دا دی چې دا اریسین دی او پنځم دا دی چې دا اریسین دی صحیح شو اوس به اریسیین کې مختلف اقوال دي امام طحاوی رحم الله لیکلی چې دا یو فرقه وه چې د اریسیه په نوم باندې یادېده او دا خلق د عروس په نوم باندې یو کسو عروس د هغې متبعینو او دا عروس چې و دا په توحید باندې و د نورو نسوارو غوندې نه و د عقیده تسلیس انکار کوونکی و چې د عیسایانو کومه عقیده وه چې عیسی ابن الله دی ابن مریم نه دی د الله زوی دی او د حلول چې کومه عقیده وه او په الوهیت باری تعالی کې حصه دار ګاڼه نو امام طحاوی رحم الله فرمایي چې د اریسیین نه مراد یوه فرقه وه او دا د عروس په نوم یو کسو د هغې متبعینو نو په حدیث کې څنګه راځي فإن تولیتا بس کچیرې تا مخ واړولو کچیرې تا اعراض وکړو فإن علیک بس پتا باندې به وي ګناه فإن علیک اثما بس پتا باندې به وي ګناه اثم الیریسین گناہ د دیکانانو گناہ د کاشکارانو گناہ د زمیندارانو او څوک چې وایي چې دا اریسیین دی یریسیین نه دی نو پاغي کې بیا مختلف اقوال دي ښه اوس به په خبره تاسو پوه شئ انشاءالله امام طحاوی لیکلي چې دا یریسیین نه اریسیین دی په حمزه سره دی دا یوه فرقه وه چې اریسیه نوم یې و او دا خلق د عروس په نوم یو کسو د هغې متبعینو دا فرقه په توحید باندې وه عیسی علیه السلام د الله رسول مانه د عقیده تسلیس انکاري و په انجیل ایمانو عیسیانو چې کومه عقیده وه د عیسی علیه السلام باره کې چې عیسی ابن الله دی یا الله سره په خدایي کې شریک او حصدار دی او نورو تمامو عقاید باطله چې د نصارو
نصارو کې هغه عقیدې وي چې هغه ټول عقاید نور عقاید باطلو دغه فرقه د هغې انکاري وه دوی د هغې انکاریانو نو فإن علیک اثم الارسین علماء فرمایي چې په دې کې دوه وجې دي یو وجه دا ده چې کیدی شي دا هرقل پخپله د دغې فرقې نه و توجه کوئ دی خبرې ده علماء وایي یو وجه دا کیدی شي چې دا هرقل بادشاه پخپله د دغې فرقې نه و د کومې فرقې نه د ارسیه نومې چې و د عروس په نوم یو چې کم کسو د هغې متبعینو عقاید سو په توحید باندې و عیسی علیه الصلاۃ والسلام د الله رسول مان د عقیده تسلیس نه انکاری و په انجیل ایمان راوړو او د تحریف په انجیل کې نو کړي د عیسایانو چې څومره عقاید باطل او د هغې نه انکاری و خلاصه دا چې په توحید باندې عیسی علیه السلام د الله رسول مان نو علماء یو توجیه دا کوي چې کیدی شي دا هرقل بادشاه د دغې فرقې نه نو که د ایمان را نوړو نو باقي فرقه به هم د اسلام نه محرومه پاتې شي اوله وجه څه ده اوله وجه دا بیانوي علما چې کیدی شي دا هرقل بادشاه پخپله د دغې فرقې نه وي نو که د ایمان را نوړي نو باقی فرقه به هم د اسلام نه محرومه پاتې شي ٹھیک شو او دویم قول دا دی چې دا فرقه د بادشاه په سلطنت کې اوسېده او عوام د خپلو بادشاهانو په مذهب وي لکه وایي چې الناس علی دین ملوکهم خلق د خپلو بادشاهانو په دین باندې وي الناس علی دین ملوکهم عوام خلق د خپلو بادشاهانو په مذهب او په دین باندې نو دویم قول لا دی چې دا فرقه دا بادشاه په سلطنت کې اوسېده او عوام د خپلو بادشاهانو په مذهب وي نو که په نبي ایمان را نوړو نو ایمان سابقه به هم باطل شي ایمان سابقه په عیسی علیه السلام باندې ایمانو په انجیل باندې ایمانو په توحید باندې ولاړو په شرک نو د تمامو عقاید باطلونه انکار کړو نو کدی فرقه په نبی علیه السلام ایمان را نوړو اول خدا کچری رقل ایمان را نوړو نو کې دې شي دا فرقم ایمان را نوړي ولې چې عوام د خپلو بادشاهانو په مذهب وي نو که په نبی ایمان را نوړو دغه فرقې نو ایمان سابقه به هم باطل شي اگر چې دوی په توحیدو خو انکار د رسالت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وشو انکار د نبی علیه السلام د رسالت وشو اگر چې دوی په توحید باندې نو اسلام د هرقل بادشاه زکه ضروری وو چې کدی اسلام راوړي نو اسلام به سبب جوړ شي د ایمان به سبب جوړ شي د نورو خلکو د ایمان راوړلو لپاره بل قول پدې کې دا دی چې دین مراد هغه سرداران او بادشاهان مراد دي څوک چې خپل عوام غلط عقایدو طرف تراکاږي نو پدې صورت کې به معنا دا وي کته چیرې اعراض کی د حقنا اے هرقل بادشاہ کته چیرې مخ واړوي فإن تولیتا کته چیرې اعراض کی د حقنا کته چیرې مخ واړوي نو تبهم هغه سي ګناهګار وي څنګه چې هغه مغرور سرداران او هغه بادشاهان ګناهګار دي چا چې د حق نه اعراض کړي تبهم د هغوی نشي صحیح شو فإن تولیتا نو تبهم د هغو مغرور بادشاهانو نشي
چې کم خپل عوام غلطو عقایدو طرف ته رابلي. ټیک شو. ولې د بادشاه خو ځان ته حق وایي که نه. دوی خو وایي چې مونږه اهل کتاب یو او په دې کې یو بل قولم د علماو دی چې اریسیین نه مراد زمیندار او دهقانان مراد دي. زمیندار کم خلق دي؟ غریب چې کم خلقي. ټیک شو. کرونده کوي، پټي کوي، سبزیانې مبزیانې کوي، زمیندار دغې ته ویلی شي. او دهقان مراد دي. دهقان هم هغې ته وایي. مونږ ورته دهقان وایو او تاسو ته زمیندار وایي. په روم کې اکثر زمیندار مجوسیانو او رومیان چې دي دا اهل کتابو. نو بیا به د دې معنا دا وي چې ته ځان د اهل کتابو نه شمارې. یعنی اے هرقل بادشاه ته ځان د اهل کتابو نه شمارې او ځان ته حق وایې او مجوسیان باطل ګڼې چې زمینداران دي، ریسیین دي، زمینداران دي. نو کچیرې تا د حق تابعداري ونه کړه، یعنی د اسلام دی قبول نه کړو، نو د دغو مجوسیانو زمیندارانو غوندې د دغو مجوسیانو زمیندارانو غوندې به ته هم په اهل باطلو کې داخل شي. صحیح شو. او یو قول دا دی چې دینه مراد نوکران، رعایا، سپایان او فوج دی. د یریسیین نه مراد څه شی دی؟ وایي دینه مراد نوکران دي د بادشاه، رعایا عوام د بادشاه دی، فوج د بادشاه دی، سپایان د بادشاه دی. کچیری ته اسلام را نوړې نو ستا رعایا، ستا عوام، نوکران، سپایان، فوج به هم اسلام را نوړي. نو پتا باندې به ګناه د رعایا، د عوامو، زمیندارانو، سپایانو او فوج وي. ولی چې ته هغوی لپاره معنی جوړ شوې چې هغوی اسلام راوړي. ته خو د هغوی لپاره معنی جوړ شوې، منع کوونکی جوړ شوې. ستا سبب د ایمان، ستا ایمان به سبب جوړ شي د هغوی د راوړلو د ایمان او ستا کفر به معنی جوړ شي د څه شي؟ د هغوی د اسلام راوړلو. نو لحاظ پتا باندې به د رعایا او د عوامو، زمیندارانو، سپایانو او فوج د دې ګناه وي. نو راجع قول دغه دی چې دینه مراد رعایا، زمینداران، سپایان، فوج او هغه ماتحت تمام خلق چې هغه د بادشاه لاندې ماتحت دغه ورنه مراد دي. نو ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایي فإن تولیتا، کچیر تا حق نه اعراض وکړو، کتا مخ واړو، فإن علیک اثم الیریسین، نو پتا به وي ګناه د دهقانانو، زمیندارانو، د رعایو، د عوامو، د سپایانو، د فوج، د تمام ماتحت خلکو. صحیح شو. نو دلته ګناه سبب ستا د انکار دی، او چې ته انکار وکړې نو عوامو ته بلار د انکار جوړه شي. مخکې ما تاسو ته ووایې که نه څنګه وایي الناس علی دین ملوکهم، خلق د خپل بادشاهانو په دینونو باندې، په مذهب باندې. نو دلته ګناه سبب ستا د انکار دی. پتا باندې چې کومه ګناه ده ٹھیک شو اجرم تا ته دو ځلې یوتک الله اجرک مرتين، او ګنام ستا ډبل لا. ولی
نو دلته ګناه سبب ستا د انکار دی او چې ته انکار وکړې نو عوامو ته به لار د انکار جوړه شي او مخکې بخاري کې تاسو یو حدیث راځي کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته نو تا نه پوښتنه کېدلی شي تا ته د حق پته ده صحیح شو او ته دې ته ورسېدې چې دا پیغمبر حق دی او ته اوس هم ایمان نه راوړې نو چې ته ایمان نه راوړې نو عوام به ستا تقلید کوي په ایمان نه راوړلو کې نو لہذا چې ته سبب د انکار جوړ شوې نو عوامو د لار د انکار جوړه شوه نو لہذا د عوامو ټوله ګناه ستا په سر شوه وَيَا أَهْلَ الْكِتَابِ دا عطف دے پا انی ادعوک باندے گورے کنا عبارت تو گورے سلام علی من اتبع الهدى اما بعد فإنی ادعوک بدعایت الاسلام نو دا وَيَا أَهْلَ الْكِتَابِ چی کم آیت دے دا عطف دے پا فإنی ادعوک باندے یعنی انی ادعوک بدعایت الاسلام و بقوله تعالی یا اہل الكتاب صحیح شو دا وو چې دے دا عطف دے دلته یو اشکال پیدا کیږي او په دې عطف سره به دا اشکال ختم شي و یا اهل الكتاب دا وو چې دا عطف دے په انی ادعوک باندې یعنی انی ادعوک بدعایت الاسلام و بقوله تعالی یا اهل الكتاب صحیح شو نو سرازے دے آیت طرف تا وَيَا أَهْلَ الْكِتَابِ اے اہل کتاب راشے تعالو راشے الى کلمت پترف دیوی کلمی سوائم بیننا چی دا برابر داز منگ ستاسو دوارو پمنس کی سوائم بیننا و بینکم چې دا برابر د زمونږ ستاسو دواړو په منځ کې اوس به د سوائم بیننا کې لوی بحث دی د علماو سوال دا دی چې سوائم بیننا کې مشابهت د څه خبرې دی نصارا خو عقیده تسلیس وا د عیسیانو خدا عقیده وا چې عیسی علیه السلام ابن الله دی دا الله زوی دی په الوهیت کې الله سره حصدار دی د حلول عقیده وا ٹھیک شو د نصاراو خو عقیده تسلیس وا حضرت عیسی علیه السلام ته به زوی د الله ویل او په الوهیت باری تعالی کې شریک منلو نو سوال دا دی چې سوائم بیننا کې به مشابهت د څه خبرې دی گورا مانا دادا کنا سوائم بیننا و بینکم اے اہل کتاب راشے پا طرف دیوی کلمی چی دا برابر دز منگستاسو دوارو پا منز کے نو نسواراو خو انجیل کے تحریف کڑے ہو دا عقید تسلیس دا غوی عقیدہ خود تسلیس ہوا عیسیٰ علیہ السلام تا زوی دا اللہ ویل الوهیت باری تعالی کی شریک گنلو نو بیا دا برابر کلمه د دوی او زمونږ په منځ کې کمی ووه جواب دا دی چې مسله د توحید په کتب سماویه کې ذکر شوې وه د الله له طرفه چې کم کتابونه راغلي انجیل تورات زبور په دې ټولو کې مسله د توحید ذکر شوې ده مضمون د توحید په تورات کې هم انجیل کې هم نو معنا دا شو چې ستاسو کتابونو هم دا حکم راوړی دی چې الله نعبد الا الله نو ولې تاسو عیسی زوی د الله منئ په الوهیت کې شریکوئ یعنی توحید د باری تعالی باندې ستاسو کتابونه هم گواه دي او قرآن هم د دې دعوت ورکوي راځئ چې په دې راجمع شو چې د یو الله عبادت وکړو هغه سره په خدایي کې څوک حصدار نه منو یعنی شرک به نه کوو صحیح شو مطلب څه دی
ا خبره مشترکه ا خبره برابره ا کلمه برابره چې د دوی او زمونږ په منځ کې ده هغه څه شی وه هغه مضمون د توحیدو چې هغه په انجیل کې هم و هغه په تورات کې هم و دویم جواب د توحید چې دی د دې علماء کرامو دوه اقسام ذکر کړي دي زینو درې ذکر کړي یو توحید فی ذات دی یعنی الوهیت باری تعالی او یو توحید فی صفات دی او دریم قسم یو توحید فی ربوبیت دی خدا توحید فی ربوبیت علماء کرامو په توحید فی صفات کې شمارلې دي نو بنیادی دو اقسام دی یو توحید فی ذات دی او یو توحید فی صفات دی په توحید فی ذات کې د قومونو جګړه نه وه جګړه او اختلاف په توحید فی صفات او په توحید فی ربوبیت کې و لکه څنګه استاد په ذهن کې به سوال پیدا کیږي چې جګړه توحید فی ذات کې نه وه او توحید فی صفات کې و د دې څه مقصد ګوره مکی مشرکینو خو الله منلو کنه په قرآن کې څنګه راځي من خلق السماوات والارض اے پیغمبره که دینه ته پوښتنه وکړي چې د ځمکې اسمانونه چا پیدا کړي نو دوی به څه ته ویل یقولن الله دا خو الله پیدا کړي دي صحیح شو نو دې ته توحید فی ذات وایي الوهیت باری تعالی ګوره مکی مشرکینو حج کو که نه کو الله یې مانه که نه یې مانه د هغوی خو دا عقیده وکړه چې الله شته دی خو دا بوتان سفارشیان دي زمونږ لپاره د الله ته او دې عقیدې دومره غلو وکړه چې مخکې په صفات باری تعالی کې شریک وګڼل ټیک شو دویم فرعون خدا خبر نه وکړي چې انا الهکم الاعلى فرعون خو ویلو چې انا ربکم الاعلى زه ستاسو رب یم مقصد سو مقصد داو چې صفات باری تعالی چې هغه غالب شي په کره ارضی باندې په ذریعه د خلافت چې یو خلیفه د مسلمانانو او د هغه صفات باری تعالی دعوه وکړه یو انسان چې دغه صفات باری تعالی چې دي دا خو ما سره خاص دي زم مړه کولی شم زم ژوندي کولی شم زه خلکو ته رزق ورکولی شم الله خو په اسمانونو کې کار دی پس مکه باندې چې دی صفات د باری تعالی چې دي په دې کې زه شریک یم الله سره ټیک شو نو په قومونو کې چې کم اختلاف او جګړه وه هغه توحید فی ذات کې نه وه توحید فی صفات کې وه توحید فی ربوبیت کې وه ځکه الله په قرآن کې فرمایي اے پیغمبره که دوی نه ته پوښتنه وکړي چې دا ځمکې اسمانونه چا پیدا کړي دي نو دوی به تا ته خامخا جواب درکړي چې الله پیدا کړي دي او مکی مشرکینو به چې کله د طواف کو نو څه به ویل لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک او بیا به څه وی یو د سره شریک شته ټیک شو دا ابوجهل په باره کې راځي که نه څه به چې نشته شریک نشته مګر یو د سره شریک شته نو الله نعبد الا الله دلته ان چې دی دا تفسیریه دی دا ان تفسیریه دی نو معنا څه شوه مونږ به صفاتو د باری تعالی عبادت کی سو کی صدار نه جوړو الله نعبد الا الله مونږ به صفاتو د باری تعالی
عبادت کی سو کی صدار نہ جوڑو. نسوارو خو توحید فی الوہیت مانا کنا خو توحید فی صفات کے اخوا دے خوا کڑیو صحیح شو. نو مونگ با صفاتو دا باری تعالی عبادت کی سو کی صدار نہ جوڑو. ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ او نہ بجوڑوی زمونگ نہ زین زینو لرا خدایان حاکمان من دون اللہ سوا دا اللہ نا. ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ او نبو جڑوی زینی زمونگنا زینی زینو لرا خدایان حاکمان خدایان. دلتا یو خبری دا توجہ کوئی. دا نبی علیہ السلام یو صحابی و عدی ابن حاتم نمیو او دا حاتم تائی زوی دے. کل چی دے مسلمان شو نو د نبی علیہ السلام نه پوښتنه وکړه چې مونږ خو مخکې د اسلام نه د الله نه سوا بل چاته رب نه دی ویلي او الله فرمایي ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا او نه به جوړوي زمونږ نه ځینې ځینو لره اربابان. ارباب د رب جمع ده. نو نبی علیہ السلام عدی ابن حاتم تو فرمایل الستم تطیعونهم فی التحریم والتحلیل آیا تاسو په هیلو حرمت کې هغوی اطاعت نه کو؟ آیا تاسو په هیلو حرمت کې دا هغوی اطاعت نه کو؟ هغوی به تاسو ته ویل چې دا شی حلال دی نو تاسو به حلال ګڼلو او که تاسو ته ویل چې دا شی حرام دی نو تاسو به هغه حرام ګڼلو. نو دغه جوړول د حلالو او د حرامو دا بچا کول. نو مانا دا شو او نه به جوړوي زمونږ نه ځینې ځینو لره واکداران د هیلو حرمت. ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله څه مطلب؟ او نه به جوړوي زمونږ نه ځینې ځینو لره واکداران د هیلو حرمت. او تاسو ته مخکې یو حدیث راځي په بخاري شریف کې الحلال بین والحرام بین. حلال واضح کړی شوي دي حرام واضح کړی شوي دي. او یو توحید فی الحکم دی. الله له طرفه چې کوم شی حلال شوی دی هغه حرامول او یا چې کوم شی الله حرام کړی دی او هغه حلالول. نو دا په اتخاذ اربابن کې راځي من دون الله. نو ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله. نو معنا دا شو او نه به جوړوي زمونږ نه ځینې ځینو لره واکداران د هیلو حرمت. یعنی د دې واک چا سره نشته چې یو شی الله حلال کړی دی او دی حرام کی یا الله حرام کړی دی او دی حلال کی. الله حلال کړی دی دی حرام کی الله حرام کړی دی حلال کی. فَإِن تَوَلَّوْا پس کچیری دوی مخواړوي
فقولوا نو اوای تاسو اشهدوا گواشه بأننا مسلمون پدی خبره چې مونږ د الله احکام تسره خم تسلیمیو پدی خبره چې مونږ الله ته غاړه ایخودون کیو فإن تولوا پس کچیر دوی مخ واړوي فقولوا نو اوای تاسو اشهدوا گواشه بأننا مسلمون پدی خبره چې مونږ الله ته غاړه ایخودون کیو مطلب پدې خبره چې موږ د الله احکام ته سره خم تسلیم یو دلته اوس علماء کرامو یو اشکال لیکه هغه دا دی چې ځینو علما لیکلي چې دا آیت خو او داسې نور اتیا آیاتونه د سوره آل عمران د وفد نجران په باره کې نازل شوي دي او وفد نجران چې دی تاسو مخکې په کتابول مخکې به تاسو راځي انشاءالله دا حدیث او وفد نجران چې دی هغه په 9 هجري کې مدینه منورې ته راغلی او دا خط نبی علیه الصلاۃ والسلام د محرم د میاشتې اولنی تاریخونو کې په 9 هجري کې لیکلی دی او دا آیت په دې خط کې نبی علیه الصلاۃ والسلام لیکلی په 9 هجري کې چې د محرم د اولینې تاریخونو نه دی 9 هجری او دا آیت نازل شوی په 9 هجری کې دی نو علماء کرام او محدثینو د دې ډیر جوابونه کړي دي یو جواب دا دی چې ممکنه دی چې دا آیت 2 ځله نازل شوی یو ځل د صلح حدیبیه نه مخکې او یو ځل د فتح مکې نه وروسته صلح حدیبیه چې دا په 5 هجری کې په آخر کې شوی و 6 هجری په آخر کې شوی دا صلح حدیبیه د مکی مشرکینو سره او فتح مکه چې دا په 8 هجری کې شوی دا د هجرت په 8 کال باندې مکه مکرمه فتح شوی دا نو علماء کرام فرمایي چې ممکن ده چې دا آیت 2 ځله نازل شوی یو ځل د صلح حدیبیه نه مخکې یعنی د 6 هجری نه مخکې او یو ځل د فتح مکې نه وروسته یعنی د 8 هجری نه وروسته او وفد نجران چې دا خو په 9 هجری کې راغلی نو لہذا اشکال ختم شو او یو جواب دا دی چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام خط لیکلو نو دا آیت نو نازل شوی وروسته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام موافقت کې دا آیت نازل شوی دی لکه د حضرت عمر رضی الله عنه په موافقت کې آیت د حجاب نازل شو نور جوابونه هم علما کړي خدا 2 جوابونه مشهور دي د عمر رضی الله عنه چې عمر رضی الله عنه فرمایي چې پس خبرو کې الله جل جلاله ما سره موافقت کړي دی نو ان شاء الله هغه آیاتونو مخکې په حدیثو کې تاسو ته راځي خان نږدې نو علما فرمایي چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام خط لیکلو نو دا آیت نازل شوی نو وروسته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام موافقت کې دا آیت نازل شو لکه د حضرت عمر زنو په موافقت کې آیت د حجاب نازل شو د پردے مخکې عبارت ته ګورئ فلما قال ما قال امدیزی نه دی کنه قال ابو سفیان فرمای فلما قال ما قال هر کله چې هرقل اویل هغه چې د اویل یعنی سوال او جواب ته اشاره ده ٹھیک شو فلما قال ما قال هر کله چې هرقل اویل هغه چې د اویل یعنی سوال او جواب وکما سرا وفرغ من قراءة الكتاب او بیا خط راوخت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه اولوستو دا غینه فارغ شو وفرغ من قراءة الكتاب او د فارغ شو د خط لستلونه کثر عنده الصخب زیاد شو د سرا یعنی د هرقل سرا شور و شغف زیاد شو د سرا یعنی د په مجلس کې د چا سرا هرقل سرا شور و شغف دا شور د سو دا شور مخالفت په خپل مینس کې په بار د خطو فارتفعت الاصوات اوازونه اوچت شول و اخرجنا نو مونږ راویستلی شو
په دا راویستلو کې د علماء کرامو بیا دوه قولونه دي. یو قول دا دی چې چرته مونږ ته تکلیف اونه رسوي ځکه راویستلی شو، او یو قول دا دی چې چرته مونږ ته د دوی راز معلوم نشي نو ځکه مونږ راویستلی شو. فقلت لاصحابي نو ما اویل خپلو ملګرو ته حين اخرجنا هر کله چې مونږ اویستلی شو لقد امر عمرو بن ابي کبشا تاکید سره مضبوطه شو معامله زوی د ابي کبشا. هلکه دا خو معامله ډېره مخته لاړه، خبره خو ډېره پخه شوه، خبرې خو زور واخستو. اوس ابو سفیان نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دا ابن ابي کبشا لفظ استعمال کړی دی، او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د والد صاحب نوم خو عبد الله. دا لفظ ابو سفیان ځکه استعمال کړو چې د عربو عادتو کله به چې د یو سړي تحقیر مقصودو، حقارت به مقصودو، تذلیل به مقصودو، نو د هغه نسب به یو داسې کس ته منسوب کړو چې هغه به معروف الحال او معروف الاوصاف نو، هغه به یو ګمنام کسو، چا به پیژندو نه، او داسې څه صفاتو سره متصف بنو، په خو صفاتو سره. نو بطور تحقیر یا تذلیل دا لفظ ابو سفیان نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته استعمال کړو چې ابن ابي کبشا. نو دا نوم ابو سفیان بطور تحقیر استعمال کړو. اوس په دې ابو کبشا کې ډېر اقوال لري، خو چې کم مشهور اقوال دي هغه ذکر کومه چې ډېر داغي طرف ته ذهن زی. یو قول دا دی چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام رضاعی مور و حلیمه سعدیه بی بی حلیمه دا د بنو سعد د قبیلې نه وه، ځکه دې ته سعدیه ویلی شي. ښه، سعدیه ځکه ورته ویلی شي دا د بنو سعد قبیله وه، د مدینې نه بهر یو قبیله وه بنو سعد یې ورته وی، د هغې قبیلې سره دې تعلق و ځکه ورته حلیمه سعدیه وی. د دې د خاوند نوم و حارث نوم و حارث، او غالبا چې د ده د پلار نوم عبدالعزو، بلکې یقینا حارث بن عبدالعزو ما ته یاد شو، حارث بن عبدالعزا، او دې په ابو کبشه باندې مشهورو. نو ابو سفیان د دغه حارث چې دې په ابو کبشه باندې مشهورو د طرف ته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نسبت وکړو. ٹھیک شو. دویم قول دا دی چې د جاهلیت په زمانه کې یو کسو چې د هغه نوم وجد بن عامرو، او دا یو داسې کسو چې دا د مکې مشرکینو سره د ده غټ اختلاف پیدا شوی و. او دی هم مشهور په ابو کبشه و، او اختلاف څه شو؟ اختلاف دا و چې د مکې مشرکینو ته ویلو چې دا تاسو کم د بوتانو عبادت کوئ دا ټیک نه دی، او د دوی د بت پرستۍ مخالفت یې کړی و. ځینو خو لیکلي دي چې دې کس بیا وروسته د شعرا ستوري چې قرآن حکیم وایي و رب الشعرا څنګه دی په قرآن حکیم کې چې دی رب د شعرا دی، دا د یو ستوري نوم دی. او دغه ابو کبشه چې دی د بوتانو عبادت پرېښودو او د یو ستوري عبادت یې شروع کړی و. او د مکې مشرکین چې وو دوی خو د بوتانو عبادت کو، نظر او نیاز او هر څه به د بوتانو په نوم باندې کول، د غیر الله په نوم به کول. نو دغه ابو کبشه چې دی ابو کبشه دوی د مشرکین مکه مخالفت کړو،
او عربو ابو کبشه باره کې ویل چې د خپل دین بدل کړی دی او دغه الزام په نبی علیه الصلاۃ والسلام هم عربو او مکی مشرکینو لګولو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام باره کې ویل چې د هم د خپل پلار نیکه دین بدل کړی دی نو ځکه ورته ابن ابي کبشه ویل ابو الحسن جرجانی لیکلی دی چې دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام د مور طرف نه نیکو آمینه بنت وهب د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مور طرف نه چې کم نیکو دا غنوم وهب او وای دا د وهب نیکو د ابو کبشه نو هغه طرف ته وته نسبت وکړه نورم ډیر اقوال محدثینو ذکر کړی دي خو مشهور دغه دي خو په دې کې چې کم راجع قول دی هغه دغه دی چې یو کسو چې دا غنوم وجز بن عامر او د مشهور با ابو کبشه او د تب قریش ویل د زمانه جاهلیت کې چې د خپل دین بدل کړي دي د بت پرستی پرېخي وا او د یو ستوري عبادت شروع کړي چې هغه ستوري نوم الله په قران کې اخسته شعرا وي وت نو په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې هم د الزام چې د خپل د پلار نیکه دین بدل کړي دي نو ځکه ورته ابو سفیان ابو کبشه طرف ته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نسبت وکړه انه يخاف بشک یریگی دنا اولاد انه یخاف څنګه د عبارت انه یخاف ملک بنی الاسفر بشک یریگی دنا اولاد د بنی اسفر بشک یریگی دنا بادشاہ د بنی اسفر اوس دا اسفر وضاحت پکار دی چې دا بنی اسفر ولی وای رومیانو ته بنی اسفر ویل یو قول دا دی چې رومیان چې کله غالب شول په اهل فارس باندې نو د هغوی ښځې دوی وینځې جوړې کړې او هغه ښځې ډېرې رنگ نسپینی او خیستوی نو اغوی نه چې کم اولاد پیدا شو اغی اولاد ته بنی اسفر ویل خدا قول کمزور دی ولی چې هرقل سره د ابو سفیان ملاقات او په ایل فارس باندې د رومیانو غلبه پدې کې سلور کال تیر شوی نو په سلورو کالو کې ټول نسل نشي بدلیدلې دا تحقیق دی دا قول معتبر نه دی دویم قول دا دی چې ایل روم په مخ کې زمانو کې چرته د ایل حبشو سره چې نن سبا ته ایتوپیا وای د ملک ته حبشې ته نن سبا سوی ایتوپیا د حبشې خلکو سره جنگ راغلیو نو رومیان په دوی باندې غالب شول او د هغوی ښځې وینځې جوړې کړې چونکې دا رومیان چې دي دا د رنګ نه تک سپین خلکو د یورپ خلک دي سپین د روم خلک او ښځې د حبشې چې وي دا د رنګ نه تورې وي تکې تور خلک دي د حبشې د سودان خلک به تاسو لیدلي نه غټې غټې شونډې سرې سرې غونې سترګې دا قشان د حبشې چې کم خلک دي دم تک تور خلکو سومالیا حبشه ایتوپیا د دې خلک رنګ نه تور خلک دي نو ښځې د حبشې چې وي دا رنګ نه تورې وي نو دوی هغه وینځې جوړې کړې نو د هغوی نه چې کم اولاد پیدا شو نو په هغې کې د رومیانو سپینوالی او د ایل حبشو د ښځو توروالی و نو رنګونه یې زیړ شانته و ټیک شو مطلب دوه نسل سره مک شول او د هغې نه بل نسل پیدا شو چې د هغې رنګ زیړ نو ځکه ورته بني الاسفر ویل کېږي دریم قول دا دی چې دا اسفر د روم زوی و دا اسفر یو کسو او د روم په نوم باندې یو کس تیر شوی چې دا روم ملک ټیک شو د په نوم باندې جوړ شوی دی نو وایي چې دا اسفر د روم زوی و او روم د عیس زوی و عیس سواد سره عیس عین یا سواد او دا عیس چې دی دا د اسحاق زوی و او دا اسحاق د ابراهیم علیه السلام زوی و
والله عالم دا اقوال چې دي دا مورخینو نقل کړي دي او پدې کې څومره حقیقت دی الله تعالی ته معلومه ده. محدثینو دا اقوال نقل کړي دي والله عالم. دا آخري قول زه تصدیق او تکذیب نشم کولی چې واقعا دا اصفر سړی و، واقعا دا د روم زوی او روم د بیا د عیس زوی او عیس بیا د اسحاق زوی او اسحاق بیا د ابراهیم زوی. د دې قول هم زه تصدیق نشم کولی او د دې نشم کولی چې رومیانو په حبشو ښځې د حبشو ښځې وینځې جوړې کړې د هغې نه چې کم اولاد پیدا شو نو هغې ته به بن الاصفر ویل. د دې هم زه تصدیق نشم کولی. بهرحال دا اقوال دي، توجیحات دي چې علما کرامو کړي دي محدثینو. فما زلت موقنا نو اوس مخکې بیا فما زلت موقنا دا څوک وایي؟ ابو سفیان وایي. فما زلت موقنا نو زه همیشه ما یقین کوونکی چې ان قریب به غالب کیږي. انه سيظهر حتى ادخلها الله علی الاسلام. نو زه همیشه ما یقین کوونکی چې ان قریب به غالب کیږي حتی تر دې پوری ادخل الله چې داخل کو الله جل جلاله علی الاسلام زما پسینه کې اسلام. صحیح شو. نو ابو سفیان فرمای چې د دې واقع نه پس ما ته همیشه دا یقینو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام به خامخا غالب کیږي. ٹھیک شو. ولی چې دا سوال و جواب شو او د سوال و جواب د هرقل بادشاہ سره هغې نه پس هغه باندې چې کومه تبصره وکړه، یو علمی، یو لوی تدبر، یو د عقل تبصره او یو ډیر لوی فصیح او بلیغه تفسیره او هغې نه پس د اهل روم حالات لیدل. نو ابو سفیان او فرمیل او په دا وخت کې دی په حالت شرک کې و، په حالت کفر کې و. نو دی وی چې زه همیشه یقین کوونکی وم، ما ته دا یقینو چې زر به نبی علیہ الصلوۃ والسلام غالب کیږي تر دې پورې چې الله جل جلاله زما په سینه کې اسلام داخل کړو، یعنی مکه فتح شوه او زه په اسلام باندې مشرف شوم. وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد